خبره ده بچا قسم په غوړي انسان کې ولا زه غپ نه لګوم ما سره ډېر زب غپ نه ده ما سره چې کم زتا ته غړې ډبه رو باسم صرف یو یو غړې وګورا ما سره هر قسم کې یو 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 لیمیټډ اډیشن چې ورته لیمیټډ اډیشن ما سره ټول لیمیټډ اډیشنز دي دا مرسیډیز کې یو لیمیټډ اډیشن واشته ما سره دا ری بچو غستم دا 4500 زه بس دسته پورته وكيل زي بنا مقابله بكي بلا مقابله انا سر كوم تخت بنا غړی بلا راواله بلا تیار راواله بلا تیار راواله بلا تیار راواله اوغه قسم چه زي بنا چې څوک زی هغه بغټ دلی هغه بغټ دلی چې څوک زی بغټ دلی چې څوک زی اکیلا سوچ په وکړه نه نه پورته کته ټاک نه دا شیشه انجن تیر وبس په معنی څنګه انجن نه وست انجن تیر وبس انجن انجن سم په خوده چې په دې ډزونو م نه ماتيږي وکیلا د اوریجنل غړې نشانې چې نه ماتيږي قسم د خوده کا سره غپل وما چې کم څه تاسو ور کوم کنه ماتيږي خو ډېر مشکل سره ماتيږي دغه مشکل سره ماتيږي مشکل سره سم په خوده چې دا کم ډبونه ما ورک لاس کې مسورې وشو ماتخو سوي شو ها بلې غړې دې سره شته بلې غړې دې سره شته دا کې دا دا کې دا بيټر به جوړه کې دا ته چې په توه بلې غړې دې سره شته اوشته دا وره اوکے اس دی تو پیسہ راز میں امٹ قسم پخڑے کا سر رکھ ہلو ازن نمبر دی گڑو میں سے رکھتا تھا سیدھا شو گا دی کر دی گڑے کا دی گڑے کا نمبر دا پاس نمبر دی پاس نمبر دی پاس امور انا وکیل تکی نے خرید ڈبل اخلاص او پوچھ دے تن نو شہر اندر جی رینڈم کو جانا اندر جی رینڈم کہ امور انا وکیل خود ہی جے دا رینڈا رینڈا ما کرو ہو جے رن جے رن وکیلا قسم دې خپل کوم ګور ما سره ټوله قیمتي ګاډي غاني دا وره تېدا ما ګاډي غاني دا وره تېدا ما ته پته چې قیمتي صحیح دا وګوره صحیح دوستانو بچی چې زه په پنشمنټونو راشم کنه دوستانو بیا زما یو خبره یاد ساته کار دستاسو دی ماتول زما دی هو چې وای ګټم بیا بغپ لګو شیر کئ
شركة شركة شيرينج أكيد أو غير شيرينج أوكي شيرينج شيرينج جايز أنا أوريدي ها شيرينج يوزن شيرينج أوكي شيرينج هذا يوزن تقول يوزن لايف شركة تقول يوزن يوزن لايف شركة يوزن لايف شركة ولا دستور أبو شركة شيرينج ها بدأ بتعب تكيد أوريدي وكيلا وان اند اند وان اند اند غورو کا سنائپر شو بیو بیسٹ اف 3 سنائپ کا شو بیسٹ اف 3 وان اند اند بھائی ہاں صحیح ہے اوکے زید دوستاں ڈبل ٹیپ ہاں وان اند اند دوستاں کا سنائپر شو بیسٹ اف ڈبل ٹیپ کو تکے دے پٹا پٹا کو تکے دے ریڈی شے پٹا پٹا کو تکے رولے کر ریکویسٹ رولے کر ریکویسٹ ڈبل ٹیپ ان سے زید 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 دوستاں پٹا پٹا کو تکے دے गड़े गड़े दोस्तानो गड़े गड़े ओ मुखामुख में प्रताप सर फटाफट टेको तके रे यो जय दुआ फटाफट टेको तके रे जरा मसाफर टेको तके रे मसाफर जमाना दी छेदे फटाफट टेको तके तो मसाफर उकार दे वर्सेस पी फटाफट टेको वर्सेस पी